یا داتې او هغه څه نو هغه یارې خبر شه هغه ورته وي بس که یاره دا دروغ او ما سره ګرځي ټول خلک په تا شکایت کوي وی څوک م یاره دا مې عادت دی نو وی زه به درته دوا کوم بیا به نه کې خو یې بس یې کوي ښه بالکل او ته به دروغ وایې زه به یې د لارې اختیا کومه چې داسې ورځې شر شه وی بالکل یاره چا چای شه فدا خو به کمال وکړي بلاره د ټوپک واخست غر ته وختل چې وختل نور ښکاریانو هغه توبه چای مې وکړ هغه یې په شیش باس کړو نو د دې مرګري ته پکې وخت میلاو شه چې وخت پکې میلاو شه نو دی ورته وایي یا تاسو خو په شیش باس وکړو خو ما کته شیش ټیک کړه وکړې یوازې غر ته داسې راوختم نو یې بیزي شخوان کړو د ښکر سر ښکارېده وایي چې راشه د دې دادا مړېږي نه چې دا شیش په مې ټیکې که نه او یې شیش مې واغسته چې شیش مې واغسته ویې ډډ شو نو د بیزي هغه لغوندې ښکره رستای خپوالېده هغه یې ورته وایي یا زوره دا ته څه وایې یاره رستای خپه کم ځای او یې ښکر کم ځای نو دا چې چا ورته وایي زه بیا رښتیا کوم نو هغه ورته داسې خبره وکړه وی ټیکو یې زه ناست وم د چې سماره ډس کوه بوتل چالوله نو د بیزي ښکر وکړې نو یې دا خپه ښکر لراړه نو هغه ښکر سره ورته روان ته اوس بله خبره دا ده د مردان نه یو سړی یو دود څخه راغل صحابای ته چې میلاو شو دېره کې ناست داسې ګرځېدل نو چکر اور لگو پا دے رہا کہ لا ذاتی بیزا اولا رہا ہوں یا لکا بیزا دے ہے رہا دے رہا کھولی اگستی ہے او دانا لپلانی آر رہا کری دا پا دس آزار دا پای لیدا با یار مال رہا کہ یہ بوز اتا رہا ہے انا آچے لالوانی دن دس آزار دا پای اگر تا اوش مال رہا بیزا رہا پرانیستا دونو ورطا پاکای چه روڈ تا رہو گا تا پرکل تا بیلاس دا سکل آگای باتیشی دائی کیا لگی جی بود لیو ریائی راش رکھا ہے اور آگای آرہ دے پوشو ایڈا بیزی را تا پا بار آزار دا پای پریوزی گارے با پو اور راش رو چلو ہم سارا ہوتا پڑے تے پرانیس تے مارانگا سالو رو آرخ پیو تا رہے دوالی او داسې لکه د لاش په نمونه یې واچول او خپل څادر کې واچول نو هغه پلی وتړه دا لاش یې چې جوړ کړ هدې کې پرکوچ راغه نو لاس یې ورته وور نو د ده خوا کې یې بریک ونیسه یې چته ځې ځوان وی دا نیاغې ناجوړه ده داسې په تاد ته بیا هم بیا اوچته کړه نو دا هغه بیزره مې چته کړې ده خپې خو ولتلی نو ډریور ورته شیشه کې کتلې چې دې راخته نو هغه ډریور هغه څلور واړه سوی صحیح کړي نو ده ته یې پچې چې دا نیا دې واچې پسې مې لا ګورګابي کېلې دې چلې ښه هغه سوی صحیح کړي که نه چا ډس شو هغه بیزه را واچول تیسې پسې دویم سویچ کړې هغې جزې زور واغس نو یو ګیلاس پچې وکړو خو هغه د دې سادر کړې چې پچې وکړو نو روغار شي اسپتال لاغه نور ته مستا چې دا غدا بیا د کلی سره اسپتال ګټ څخه پاتا نه راته یا نو په دې سی باندې دا کالندر نه چې چې تاسو کوزي چې دې ویزا را وکړو نو هغه پوښتنه ټول تر تر شو چې کاته لري نو هغه دې کالندر صحیح کړی را کالندر ورته یا له کدنیا تاسو دې او شلې دې دا